اوس دا یو روایت اردو دپاره ذکر کوم، هم سړیو دپاره هم ښځو دپاره. اوس که سړی ونه وایي بیا ښځې سیمو په باره کې وویل، که ونه وایي بیا سړی سیمونه یایي. اردو دپاره دی، روایتي شون سره دی. الفاظو کې کیدای شي مسکمه زیاتی وشي، څه که چیرې ښځې زیاړې زرې سره، پیغور زرې سره، بعدو الفاظو زرې سره شوهر ته ازار ورسولو. چی ورسولو؟ ازار. سار بخوم نه صبح پورې چې کله لمونځونه ویلي نه کوي، چې نماز نه ویلي نه، آسمان ځمکې ملایکې لعنت ورباندې کوي، لعنت هیڅ څه فایده نه کوي. چې شوهر د پیغور سره هغه سختې ژبې سره د ازار کړل، اوس د بل طرف نشته. که اوس شوهر انداسې وکړل، بد الفاظ، تند الفاظ، ترخه الفاظ، زیاړې شکل کې کور والا ته وویل، اوس دا لمونځ کوي ټوله شپه. امام نه روایت دی چې څنګه سزا چې خداوند عالم لعنت شکل کې سار ماښام نه سبیله پورې ښځې دپاره مقرره کړي، سړي ته هم مقرره کړي. اوس د تهجد نماز څه پیدا کوي؟ نو ښه خبره دغه دی چې دا ښځه کله چې نماز ته ځي، چې نماز نه مخکې میړه ته ویل شه څه معافي ده نه غواړم، ما ښه نه وکړل، زه معافي ده نه غواړم. څه فایده، څه نقصان کوي؟ ایکې وې معافۍ سره ټوله شپه به لعنت نه باد شي د ښځې. اندېښنو سره دا سړی بعد الفاظ استعمال کړو، غصه او پوه نه شو ځان باندې، ښځې دې زیاړې وکړې، ویر شي تهجد ته مه پاڅېږه، لاړ شه کور والا نشې وغواړه معافي، چې خدای لعنت نه باد شي. نو دعا دا کوو چې پروردګاره این ودونو کې اسراف، گناهان، شراب، دغو شیانو خدای مو محفوظ وساتلی. پروردگار مو ودون اسلامی وگرځولی کی، چا د واده مشکلات خدای آسان وگرځولی کی، اولاد صالح و سالم خدای ورته نصیب وگرځولی کی. پروردگار جمعی که کرو که اسپتال بیماران ویست،